Bismillah ar-Rahman ar-Rahim program Pekhawar Ghag sara as I am Sasu Kor Basir Shabir Shah Gran Katunko already khabar ko grane bande program na ko mehngai bande program hamesha zamun ki khalak mutasir hum di nani program lagunte khar ke report mein jodo lo che Pekhawar wood ki bazaruna aur bya wood ke karobar ko unke sumra mutasir shwe namal pade bande program hum pakar de نوی پروگرام هم دی حوالی سره ده چې موږ بلا هم تاسو ته خیو چې دا وړو کې کاروبار کوون کې زمونږ په پیښور کې چې کم خلک دي دای غږ سره ده دای غږ په تاسو ته رسو او وړو کې کاروبار چې هغه وړو خرڅولو والا ده هغه وړو کې غونته دکاندار ده هغه یو وړو کې سیره فروش ګل فروش ده یا هغه جنرل سٹور والا ده یا ورسره هغه د بوټانو کاروبار کوي وړو کې کاروبارونه ای سره په لونته خبرې کوم او لونته داغي غږ به اورو داغي غږ به تاسو ته رسو چایا په دې ګرانه په دې دور کې اغي سوي کاروبارونه سمره متاثر شوې دي ای سره کار کوون کې مزدوران اغي سل رسوم ردي سمره تنخواه خلی سمره مزدوری خلی سمره دیاړی خلی او بیا ای ستونزې سدي مشکلات سدي مسائل سدي ګلې شکوي حکومت نه ادارو نه زری خبره په کاروبار کوي نو ټکسس برمامون هم دي خلک راشي مختلف ادارے ٹیکسس پشتورت کے آغا ٹاؤن ون وی ضلع انتظامیہ وی کنو ڈپارٹمنٹ سی تاجر پریشان دے یو مہنگائی گرانی دپاسا پہ پریشر بلخوا پہ مارکیٹ کے ناس تجاوزات و پچا کر کے زری خبر دیتی ہم لوگوں نے غلط یعنی پہ اس خورانہ کو بورڈر آل اروان خونہ کو خطرہ خوف وڑو کے تاجر خوف زدہ دے دا پہ خبر وڑو کے تاجر پہ خبر وڑو کے کاروبار کم ان کے یو دکاندار چکم پہ مارکیٹ کے ناس تھے اغه څه سوچ لري دا هغه غږ نن تاسو ته په پیښور پروګرام پیښور غږ کې تاسو ته بخښي اګران کتونکو موجود يم د وخت دا وخت پندروړ باندې او ما سره تاسو زما په کې کته هم شه د سیرو د ګلونو او د واده چې کوم سیری دا غيو شاپ ته وړو کې غونډه بزنس کوي اسماعیل صاحب موږ سره ولاړ اسماعیل صاحب مننه اسماعیل صاحب کله نه دا بزنس کوي یار تقریبا یو لس کالونه کوي اسماعیل صاحب تیر دو کالا دو نیم کالا خبرو کو یا تیر پنځه کالا سمره کاروبارونه متاثر شوی دی کنه کاروبار ستاسو فلرش کې لګیا دی خم مزیدار کاروبار روان دی کرر کاروبار زبوحاله طرف روان دی سویل غړې بچ یاره کاروبار خراب شوی دی دا دویم کال دی دو نیم کالو شو کنه دو نیم کالو چې روزګار ډیر زیات خراب شوی دی او حالات خراب دي لکه چې کم مطلب کم کارونه مخ کې وکنه پنځه شپږ کال وړاندې واغوس نشتا او حالات زګه چې ګرانیم ډیره سیوا شو کنه چکم شیو پلس واغوس موږ د پښلم نه ملاویږي نو ګرانی ډیر زیات د بل دا خبره چې دونیم دریو کالو کې زموږ حالات ډیر زیات خراب شو د کاروبارونو خون مزې نشته لکه مطلب دا زموږ د سیزن مزې دي دا یو ټیم کې به زموږ خو سیزن او اوس داسې حالات دي چې بزات ته نه شم ویری اسماعیل بھائی خبرو کو نو د ودونو سیزن کې هیڅ تاسو زیات تر کاروبار وي ول چې خلک سیری اخلي باقي ګلونه مولونه چې دی هغه نارمل دومره نه خرځي دغه پخواغو ودونه به اوس خوشحالي حالونه هم سی واشول زی بزی شادي حال پکار خدا او چې ستاسو د سری اغستو د کاروبار به سیاوه شي نقصان طرف ته ولې خلک اخلي نه پیسې نشته د خلکو قوت خرید ختم نه سوځي دا وجه هم دغه د چیر خلکو سره پیسې نشته کنه او حالات د خراب دي کنه دا زموږ د سیزن ورځي دا د ودونو ورځي ودونو ورځ کې بدل ته پموږ د خپې خو زینو او اوس مطلب کار مار روزګار ډیر وټ شوی دی س لاک ډاون خلکو ورسه ګرانی یو په ډبل شو کنه نو بسر سړی بس پر صادر سره خپې غزي لکه مطلب چې چابه واده ماده کول اغه هم لړ کو سره پدې وجه اغي وي کمخ کی ارزانی راغه نو ګرانی دا ګرانی په وجه باندې زموږ روزګارونه خراب شوی دی او بلکې زموږ نه چې کم واړو کاروبارونو والا خلک دا اغي د ټولو روزګار خراب شوی دی نو سره په وجه باندې زموږ روزګار پدې وجه خراب شو چې ګرانی ډیر هاي شو نو کم خلک چې ودونه کوي اغه ودونه لیټ کو په خوا به 10 روپو سیره به خلکو جوړول بیا 50 او 1000 روپے زیات خلک 100 روپو په سیره ته نه خوږي به دغه سیره مونږ مال جوړ کړه یاره مطلب اوس چې خلک کوی چې سیره خپل می مزیدار مې او پیسې هم پکې کمی خو مطلب کم کمزور شي د موړي غنانو د 500 نه کم نشته دي لکه مطلب ګرانی ډیره هاي شو هر سګران چې مخ کې باز مونږ د مالې د هر یو شي د کاډونه مبارک دا هر سبارزانو په 200 او 300 روپے درجن بو اغوس په 100 روپے درځن دی نو چرته واره کوي ا واره نه کوي نو چا خلک د ډیر وجو ساغې ان ویل پالی پولیس روپے واغې کې اتیا سل روپے باندې کې غریبانان په د مجبورې نه نومه مونږ لري کې او لار شي مخکې لري ورکی دا اسماعیل ډیر مزیدار خبرو کا دا حقیقت ته چې خلک اسماعیل خبرو کا چې
کارڈ ور لور کم هغه انویلپ باندې نیمم نه لیکم او وجه دا دی چې هغه ودا وی چې من مال 200 روپیه 300 روپیه ورګه کی نو ته دا دا ټول نه زیات او چې کم اسماعیل خبرو کا په خوا به خلک راتل خلکو به سیره باغسته اوس انفورچونټلی بد قسمتي دا چې هغه سیره هم مارجن سوبر پاتې کی یو سیره زری خو پیسې خدا هغه مغه وی چې کم هغه پیسې ورګی ته ولا پیسې ولګي په سیره کې دا تاسو نه مارجن پاتې کی یرا په سیره کې چوس مونږه دا تن اخبار شو کنه اخبار مخ کې په 60 50 روپے کلو اوس پہ 130 روپے کلو دے اخبار کیم بند ہے اخبار کیم بند ہوا اسٹیپلر ٹکونو پ 250 روپے ڈبے اوس 450 روپے ڈبے دے نو ہر سیو پ ڈبے اشیب اشیب نظر کی بساتے ہر شیب نظر کی ساتے نو منگ تو بچ سیرا کے مخ کے 50 روپے پاتے کی نو اس پہ کہ زمار اور 15 روپے پاتے کی 20 روپے 20 روپے حالات دمر خراب کچ ہر سیو پ ڈبل گران جو اخبار نہ سوچو گا کنا کلو چرتا 60 روپے چرتا پہ 130 140 روپے کلو نو وجدا دا چار سیو پ ٹرپل گران چھو یو پ ڈبل ہم نہ یو پ ٹرپل نو گرانی را غلط دکان کرایا تا نہ دکان کری 16000 16000 کرایا کمرشل بجلی آغا جدا دا نہ جدا نہ دا آغا آوا جدا دا دا 3-4000 روپے دا غیر راجی دا میاشت بل او پکے کمیٹے والا لرا ش مو چتم کی دام دا بار لگولے دا دام بار لگولے پویش وی نو واتا زر دا غی ہفتہ کی میاشت کی پرچے کی نو مړه بس هغه روزګار الله پاک بس یو لین نوان کړی کې سیستم د دوه دونیم کارو کې سیستم ډیر زیات اوړ شو اسماعیل الله تعالی دې کې ستاسو کاروبار کامیاب شي دا اسماعیل وړ کې کاروبار دی خو اسماعیل چې کوم خبرو کې د نخې منځ به او اسماعیل دې طرف ته هم نشاندهی وکړه چې بجلی بلونه د دکان کرای او بیا په دې کاروبار سره تړلې مو اکثر شو سیروالم کنه زه نو زه مړه دې سیروواله قسم دې 100-150 روپے ګټه کوي دا د څه شړ ګټه اگر سیرو کہتا سو کرے نو دی وی دا اخبار پیسے جدا دا سٹیپلر پیسے جدا او دک شان مالی او دا اخراجات چوشی نو بیا دا خبر کول باندې مون په حق یو چې دا کاروبار زبو حاله طرف روان دي زمخ کې نور مرګرو سره نور خلکو سره خبره کو چې آیا دای کاروبار سمره متاثر شوی دی مارکیټ نه تیرې دم نو یو ځوان راو او وی کاروبارونو خبره کوي نو شبیر شاه زمون کاروبار ټول زیات متاثر شوی مانه کې چې څه کاروبار کوي تاسو وسل میں ستارے نو فہیم سر موجود دے فہیم سر لوگوں خبر پکو فہیم مننا فہیم بیسیکلی لگ رہا تو وہ چتاسو کار دس شے کوے کار جی دا زمون اصل نے ستارے کار دے زمون دا لاس کار دے او دا ہو دا کافی ٹائم نہ زمون گا دا کار رستہ ورا دا مخفخ کتا روان دے منگا حکومت تا دے عوام تا دا وایو چ زمون گا کار چ سمرا لکا خلق خوخی زمون گا محنت کار دے زمون کار دس دے چې دا د لاس کار دی دا د مشین باندې نه کیږي او ټول عوام ته ټول پاکستان ته دا فیل کوو چې زمونږ د سلمې ستاره کار چې څومره خلک خوښي نورم زیات خوښېدل شروع کی او زمونږ دا کوشش ته چې مونږ خب ورایټي خب ډیزاین دکان ته پیش کوو او زمونږ بس دا چې ورسته ورځ معیشت هم خرابېږي او کار سیستم لږ خراب دی دا سلمې ستاره کار تاسو کوئ لگ میں پوئے کہ پتی باندې خرچہ سمر راضی ساسو پتی باندې زمون خرچہ زیات دا او بار نه د دکاندارانو د طرف نه پمنګ باندې ډیر ز تکلیف دی لکه غون زور زمون د مزدور طبکې نه وزي لګیا دی را میټیریل تاسو کم زینا خلید د سل می ستاره ټول د دې ټول من نه بازار کې ملاوی کی ټول مال من یا محنت تاسو پخپل دی هاو دل تمنګ دا چې سمر محنت تاسو کوي دا غ سمر پس صحیح قیمت باندې خرسی کی تاسو مال کنا مسئلہ دا بیا منگا الحمدللہ جسے کار دے چھ دا بہر زے کے پخ قیمت او پخ ریٹ خرسی کی او پخ کوالٹی خرسی کی او زمنگا غڑ غڑ بلر برانچو نے دیا دا ټول پاکستان کې دا غټ غټ خوږی تو رسید کنه دغه خزم مغزم دغه ویل واړم زمنګ आवाज چتول ول سوک نشتا مون وایو چې دسه چینل دس یو میډیا چې هغه زمونږ आवाज اوچت کې دې باره کې به زمونږ دا رائے ده او زمونږ دکه د لاسو مزدوري ده دکه د لاسو پړاک ته دکه دا چې یو سوټ تاسو جوړ کې تاسو سمره مارجن پاتې کیږي د غټ برانډز چې کم بیا دا ځری خبره هغه خپل برانډ وجدا زمونږ برانډ ده ای بیا سمره په مارجن خپل ګټه کوي هغه د وجه دا د سرجی چې د زمنګ مزدور طبقه ماته ته ونول چې ګوره اغي خو صحیح ناس دی اغي خو په کورسې ناس دی منګه دا په ځمکه ناس نو مونږ وایو چې زمنګ زمنګ आवाज چت شي فهیم چې کومه خبرې یو کې دا بالکل دا حقیقت خبرې دي کله ما کیمرا مین تاسو خو دا مزدور لګیا دی او دا سلمې ستاره دې کار کوي فهیم هم دې طرف ته نشاندهی وکړه چې مونږ کوشش تا دی
چې مونږ افورت کوو محنت کوو لیکن مونږ ته د هغه سیز اجر نه ملاویږي مونږ ته د هغه سیز ریوارډز نه ملاویږي او بیا چې کم د دې سامان دی دا اتوماتیکلی لاړ شي په دې غټ چې کم برانډز دی آئی لاړ شي آئی سره خرڅیږي او بیا مارجن زیاتره آئی طرف ته وي د دې کاروبار اومکه شان اومکه لیول باندې چې دی دغه متاثر شوی دی مونږ سره بل مرګره دی آئی سره به هم خبرې کوو لالا دغه ستاسو کاروبار دی کار کوی تاسو څه ویل غواړئ به سس تحفظات نه کس مختصر غونډه خبرې کوم یو ټیم د سیو چې د مزدور دیاړي 300 روپے وا زمونږ د کاریګر دیاړي 300 روپے وا اوس د مزدور دیاړي چې راړه 1200 روپے ته راړه زمونږ دیاړي 550 ته راړه انتهایی لو لیول ته مونږ راغلی یو د ټیم کې او بل بازار نم دا نمو ته سپورټ نه مثلا یو کار د لزرو دی نو دې ټیم کې چې دی معاشرت ټول خراب ته او تقریبا چې 10000 روپو کار دی نو موږ ته دکاندار وایي بای دا موږ له 8000 روپو کې جوړ کا که موږ وایي موږ ته واره نه کوي بل کاریګر راضي هغه به فوراً جوړ کی ستاسو خبره به کوم دا عمدغه چې کم لالا خبر وکړه کنه چې غټ برانډز دي دغه مزدوران کینی او دغه دا ټول جوړې دا څومره چې بهترین کار دی دغه کاریګران کوي سیم مکه کا په سونار مارکیټ ته تاسو صرف بازار ته لاشو دا غي چې کم کاریګران دي ای هم هم د کشان د زبو حاله طرف ته مخ دی او غي هم هم دی طرف ته ګل کوي چې بې زمونږ سوخته پوسوال نشته څنګه چې هغه صرف مارکیټ کې هغه مزدوران چې هغه اوس ریډه چلوولو ته مجبور شوی دي هغه مجبور شوی دي چې ای سو کېداریان کوي سیم لالا هم د خبرو کا چې بې د دې هغه आवाज اوریدو ولا سوخ نشته چې بې کم اس کم د دې هم आवाज دی لاړ شو دي چې څومره محنت کوي دي ته د دې محنت اجر ملوشي اوس دغه سوچ لارشنو پغت برانډز کې هغه په ګران نرخونه باندې خرڅيږي او دي چې څومره محنت کوي دا هغه بیا مارجن ډیر کم يم د کشان دي دا څه مشت بالکل ډاون روان دي هر یو روزګار تاسو وره کنا خا کرای زیات شه بجلی بل زیات شلو او د څه نور خرچه زیات شوه دي او زمو انکم چې دی ما غل د لیمټډ انکم دي هغه کې موږ ته هر څه کور کول غواړي نو موږ ډیر چې ډاون روان یو دي ټایم کې څومره د میاشتې اخراجات پوره شي نو ډیر تاسو ته څه ما چې دې ټیم کې مونږ چې ډېر ډاون پوزیشن کې روان یو کنه کرای برداشت کول نه شو برداشت کول کرای ور کرای د دې ګوري کنه د مارکیټ ته وګورئ د دې لوکیشن لګو ګوري لکه کیمرا دې خو تاسو واړوي بالکل بیسمنٹ کې لکه یو قبر کې ناسیو دې وجه نه ناسیو چې را مونږ برداشت کولې نشو مونږ ته دا نه پروفیټ نه پاتې کی کنه نو بس مجبورن دې ته ناسیو 4000 روپے کرای دې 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 بجلی بل بیا بجلی بل دې 3000 روپے بجلی بل دې بیا دې چې پانی واچ نو تقریبا دا کبر غوندې زه دې نو 10000 روپے میاشت کې مونږ ته پریوزي لګیا دي دې مزدوران وسه ګټه کوي ان مزدور دا دې دستا سوړان دي دي کنه وګوري دې مزدوران څومره ګټه کوي د میاشتې د دې میاشتې انکم چې دې کنه تقریبا 15 نه والا 20000 پورې تقریبا دا واسي د دې مزدوري دا دې بس ګټو کې دې کور کې بس ورکه 15-20000 روپے وړر ناممکن نو چاته به جوړو چاته بس وایو حکمرانانو ته دغه رور مې او دابل رور مې یا غوښتنه کوي دغه مزدور طبقه ده زه چې اکثر دا خبره کوم کنه چې 15000 روپو نه کم تنخواه باندې چې کومه زما طبقه ده هغه دغه طبقه ده او دې چې کومه خبرې فهم وکړي کنه زه بار پروګرام ما ریکارډ کوم فهم وچې لګ زما आवाज هم تاسو ورې زلاند راغم د بیسمنٹ ته او د आवाज زکا چې وړو کې کاروبار کوم کې طبقه خو تبا ده دغه ورسره چې کوم مزدور کار طبقه ده څنګه چې زما دې رورم خبرو کا چې اوس 15-20000 روپے 15-20000 روپے کې د دې وسه ګټه کیږي الله دې د ټولو ملشي زمخ کې نور کاروبار کوونکو نور خلکو سره تاسو ملاقات کو اغي سوي په دې بابت کې بالکل جی یو بل تاجر بلکې زه هم یو مزدور سره ولاړم خیر محمد صاحب ویسکوټ چې کوم واسکټ مو ورته نارمل وایو په خپل شلوار قمیض د پاسه چې د مونږ شو دغه دی جوړي لو ته خیر محمد صاحب سره خبرې کو خیر محمد صاحب بیسیکلی تاسو صرف واسکټ جوړو جی مونږ بالکل صرف واسکټ جوړو داری بنت واسکټ دي د بازار نه راوړي کاریګری کو دل تمنګا ګرانی ډیر زیاته شوا گزاره پدې کیږي ورس پرس بجلی بل نه ګرانیږي کرایان زیاتیږي د سره کور خرچي شي د سره مزدورانو شاګردانو د غریبانو ګوره بالکل اس پدې کیږي دی معنی یو واسکټ چې تاسو جوړوي څومره خرچه پر راځي یار موږ له خدا تیار واسکټ راځي کټ شوی راځي یار سب موږ میټریل موږ د دکاندار ورکای موږ خالی ګاندو دا په 70 روپے دا موږ یو پیس موږ دی تیار او ریډی میټ 70 روپے معنی نور کپړه م دا غي خالی موږ یو تار دی نور خرچه زمنګ دی دکان بیل شو کرایا شو 70 روپے کمی نه دی مجبوری دا سبق
نہ تاسو سے ڈیل ورسر نہ کوي چې هغه اغیم به دا وی چې به دا بل کاریګر مال په 70 غنی ته 100 کا دا سه کاریګر شته مجبوران شته چې هغه راشي چې موږ ول په 70 نه غنو کوي مال 40 راکا زګړنم سبکه اخر بغلات را خلق جوړیږي شوکی ته به جوړیږي لارې کې بناسي تمانچا به راغستې یو نو پیسې علی سو په مړکې پلس روپې هم ساړې مړکې دا تاسو مغه کیسه دا چې کم صرافه بازار کې سنارانی یو بل سره کوي سلمہ ستارے والا دی یو بل سره کوي او تاسو په دې مارکیٹ کې استادو په دې فیلډ کې چې دنو هغه به 75 باندې خیر محمد حاجی کوي نو زه 40 کې بدل لوکل خبردار چې په غټه صدها و د تجاران کم د چین نه د کپڑا راوړي یا میټیریل راوړي هغه من هر څه ګران شلو کپڑا په 200 روپے میټر ګران شو هغه ور کول شي خو مزدور له 10 روپے نه ګران نه 40 روپے ورته وي یو زاد لګم اچ مخ کې نه ورته وي چې د کپڑا ما مخ کې په 200 در کول وسه په 300 در کوم هغه نه پرزالي خو د مزدور د پر هر سړی بس نہ توانا دے منگ بس نہیں کی گی گزارا سنگ کی گی میاشت گزارا اس کی بس میاشت دا سے گزارا دا چھ سو سارا کور سامان خرچ ہو سب پدی گٹو بس گزارا کو مانا دا حکومتی چاروا کے خفشی اکثر وی تا زے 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 او دا گرانے آغا یو تیلے گونتے ورو غر زے مرد دیم کہ دا گرانے تینے زا پخپل گرانے زا پیدلی ٹک ٹاک گرانے نا زا پخپل متاثر شوئے خبر دا سزا چھ دن سبا حکمرانو حالات دا سی جوڑ کری دی چې خلک یې جړه ته محتوج کړی دي خلک به غلاګانې کوي دې ته مجبوره کړی دي خلک او نن سبا چې ښه خبره کوي کلی کې ځای نه کیږي کور سامان چې خرڅ انسان خرڅې دا اورډر تکلیف ته عمل نه دی تکلیف والی نه دی زه تاسو خبره شم کول سو که مجبوره ده خپل خپلوان نرم یارا دوستان نرم سبا کې انسان عین غوښتم نشه وخت مجبور شي مننه خیر محمد حاجی صاحب یو خبرې طرف ته نشاندهی وکړه دا د هر کور دغه یو مسله ده چې زری خبره چې څه ټایم تاسو سره پیسې ختم شي د کور سامان خلک خرڅي کالی خرڅ کی نور چې کم قیمتي سامان دی خرڅ کی او دا بالکل حقیقت خبره ده او نن سبا زموږ په معاشره کې دغه سیس روان دی ولی کور کې ماشومان خوراک غواړي کور اخراجات دي انسان مجبور شي اوس یار دوست نه به هم څومره غواړي آخر کار دا انسان زیات تر هم دغه د یار دوستانو قرضدار هم وي او د پاسه چې بیا د کشان وي نو بیا مجبور شي انسان چې هغه د کور سامان خرڅ کړي څنګه چې تاسو واورېدم ما څنګه چې تاسو نشاندهی وکړه چې نن سبا صرف کاروبار طبقه نه د لاندې چې کوم مزدور طبقه ده څنګه چې موږ فهیم سره خبرې وکړې اوس خیر محمد حاجی صاحب سره خبرې وکړې نو دا هغه طبقه ده چې د دې هغه غږ موږ په خبر غږ په ذریعه باندې تاسو سره شو چې تاسو لږ واورې حکمرانان دی واورې وزیر اعلی دی واورې چارواک دی واورې چې دا وخت دغه خلک څومره ستونزو سره مخ دي د هغه پیښورو چرته نه چې لس سیټه په 2013 په الیکشنو کې پاکستان تحریک انصاف ګټلو او بیا که خبرو کو نسوار لس کې یو لس سیټه دې پیرې پاکستان تحریک انصاف وګټلو او هم د دې پیښور په سیټونو باندې الحمدلله د پاکستان تحریک انصاف حکومت هم راغو خو په دې انصاف په حکومت کې دغه خلک انصاف غواړي چې لغونته د معاشي طور باندې مضبوط شي مون خبره کو عمدې حواله سره چې بھائی گورنمنٹ بدا خبره کولا چې موږ به ریوینیو جنریټ کوو صبح معاشی طور باندې مو مضبوطیږي نن هم موږ چې د وفاق ته ناست یو د وفاق پیسو ته ناست یو وفاق پیسې راځي زموږ بجټ جوړیږي زنه هم خبر په دې 7-8 ایئرس کې ولې دغه معاشی پالیسیانو باندې ولې عمل ونه شو موږ تر دې د خپل ریوینیو ولې جنریټ نه کوو خبره خو دغه روانه وا چې موږ به سیاحتي سلګرۍ محکمه به دومره مضبوطه کوو چې موږ به ٹک ٹاک ریوینیو به جنریٹ کوو لیکن بہرحال اگر سلګرۍ محکمه هم کشان صرف اگر ٹورسٹ اسپاٹس دی لٹی را لٹی خو سا پورے اگر ریوینیو جنریٹ نہ کم از کم معاشی طور اب توگا باندھے دغه چې کم لاندې طبقہ دا ددی بہتر ہے لپاره سنا سکارو کے چې کم از کم ددی دعاګانی مو ددی لائف سٹینڈرڈ کم از کم بہتر شي یو مزدور موږ سره موجود دی تیرې دم نو هغه یو اهم مسلې طرف ته نشاندهی وکړه مقام نوم دی لغون ته مقام سره خبرې کوم چې دغه مقام اصل مسله څه ده زه خبره دا کوم چې دی متاثر دی متاثر نه علاوه حکومتي چې کوم اقدامات دي مزدور کش ای حوالے طرف ته لغون ته ستاسو نشاندهی کوم مقام تا چې کوم خبرو کول لغون ته شیشه زموږ ته شیشه طرف ته وګوره او لګ به موږ خبره چې دا څه مسله وا سر جی دا یو ځل مخ کې مراغلی نو موږ نه زر روپې واخستې دا سل پاره غست دا وی ټیکس دی د څه شي ټیکس بده دکاندارانو ټیکس دی نو هغه ته موږ ویل چې دا خو زموږ خپل روزګار نه دی
زه خو کاریګر يم چې دا چا روزګار دی غل ور شمانه سل لیوی نه دا به تاسو راکوي هغه واخص اوس بیا راغی ګور سه 5000 او ټیکس د سې شي ټیکس دی د روزګار د پاره چې تاسو دې دکانونو کې ناشتي دا زه تاسو له مونته خبروم وی آپ کو بذریعہ نوٹس ہزار متعلق کیا جاتا ہے کہ صوبائی حکومت نوٹیفیکیشن کے مطابق ایڈورٹائزمنٹ سائن بورڈ سٹال وغیرہ فیس ٹیکس لاگو کیا گیا ہے جس کے مطابق برائے سال 2020-21 آپ 5000 روپے فیس آپ ادا کریں گے دا بالکل دننا سنگ چی نور مزدوران خبروں کا دننا زے دے چرتا ایڈورٹائزمنٹ سائن بورڈ سٹال دے بار لگو لے نشتے ہی سب نشتے دل دم نشتے ہی سب نشتے زمان خپل روزگار دے سوشی ٹکس آگا ہوئے لگو بورڈ ٹیکس صحیح خبر ہے ٹیکس خبر الس ورک زبم ورکوں سیلری کے زمانے میں ٹیکس کٹ کی گئی ٹول سے ہر یو سیز روزانہ پر بنیاد چیز سیزوں نے ٹیکس ورک وہ لازمی چیز دے خدا چی کم ٹاؤن میونسپل ایڈمنسٹریشن ٹاؤن ون والا راغلی دی اور یہ دکاندار لتا سو ورک ہے چی بھائی تا سو 5000 روپے پہ ورک ہے پس مت کے ایڈورٹائزمنٹ سائن بورڈ آسٹال وغیرہ فیس نو زدہ حیران جم چی نہ سائن بورڈ لگو لے نہ ایڈورٹائزمنٹ دے چرتا کڑے وڑ کے ہوتے مزدوران دی ناس تھی اور دغا مزدوران سے دغه مزدوران خپل مزدوری کوي دا زما کیمره هم ان هم تاسو ته چرته ایڈورټایزمنت نشته سائن بورډ نشته 5000 روپیه به تا خامخا براکه غټ خلکو نه اغستې نشي بس وسې په همدې غریب باندې چلی نور څه ویل غواړې به نه بس صحیح ده بس نور بس وایو دی کیو ودا دې چې حکومت مونږ چې څنګه وختو هغه شان نه دی ورته ورکړو ولی نه چلو به رانه ویني ان شاء الله موجودم دا وخت یو دکان دے پیزار پکے خرسی گی او بھوٹان نارملی زیادہ تر زنگ پیخبر کے چائنا کاروبار بھوٹان و کاروبار ہم دے نور ہم بھوٹان دی پخبل بذات خود ہم کاریگران چ دے پتی دکان کے موجود ہو منگ سرا غلام حسین سے موجود تھے کاروبار کئی 1300 کالونا دے کاروبار سرے وابستہ ہے غلام حسین بھائی مننا غلام حسین بھائی کاروبار سنگھ روان دے گزارا تھا گزارا کئی دا زما د دې دکان شپک کالو شو ل دا ما په 2015 کې ایستې دي شپک کالو شو چې دا مارکیټ جوړ شو خو به مسه کول په خو مې مم دا کار کول خو هغه هغه وخت کمزور یو بیا دا چې ما کړ دا واچولو نو دا بیا ډیر ښه چلیدو اوس دا لاکډاون نه بس پدی خو وایا روپۍ کې اتانو لراغلې دې سی وایا سلور نه بنیا د وطن به یادې خلکو قوت خرید ختم شوه دی حکومت نہ گیلے لرے وجہ سہکاری نہ خود حکومت نہ گیلے لرو خود سے بہو آئی چی بس غریبی زیادہ شو نا او عوام دا خیر اثر عرس پر عرس زیادتی کی بس دا لاول مثال دا خبر زمان پا دیگنج کی طول دو دری دکانو اوز دا لسو نم زیاد چولنو اگر روپای تقسیم شوا اگر روپای وز تقسیم شوا لاول دو دکانو طول پا ثابت گنج کی آو اوس که پندو ته لاړ شي نو هلته ځان له دوسې دوکانونه دي چې اریان به شي خا که دغه شان د غز چوک ته لاړ شي هلته ځان له دوکانونه دي جمیل چوک ته لاړ شي دلته د شهید ته لاړ شي دومره دوکانونه دي چې څه اندازې نشته بس دغه وجه د نور داسې څه خاص وجه نشته گزارم شي په دې وخت کې شکر الحمدلله ډیر ښایسته وخت الله رب العزت تیری خلک په خوا به څومره سامان اغوستو اوس آیا کمه خلی سب د خلکو اوس رویو کې سب تبدیلی وینه نو بس نشته ګاک نشته کنه دغه تبدیلی دی ګاک جیب خالی دی او د ګاک جیب خالی دی بدغه شانتی بو وایو اوس اغستې نشي اوس نشي اغستې او سوداګانی په مونږ باندې تلته ګران شي چې کم بوټ به مونږ چې نه بوټ په 820 راوړو اگر سخ کال په 1600-1700 روپو کې چلی دو نو ګګ به سواری په روز کال چې مونږ مثال د خبرې په 1000 روپۍ خرڅول نو اوس په 1600 دکانداري لري راځي نو مونږ به سخ خرڅو انسان نشي غستې لري خبر د ګران شي او بالکل نیم په نیمه ګران شي وې دي دا چې کزم مونږ د پلاستیک چپلې ګوري دا چې کزم مونږ د پیو چپلې ګوري دا چې دا ټول شي زونه ګران شو دي دا مال چرته نه تاسو راولې زاته چې نه چې کوم کارخانه دی غینه راځي کنه مونږ خو زیات دلته غوسیا مارکیټ وته وایو موچی لڑا ورتا ہوئی بیا داخل کی دا چین نم را غواڑی دا لاہور نم را غواڑی فیصل آباد نم را غواڑی زمون گلی ان دوی سارا دے مونگ پسی دا زیاد دیر کم تر دی بوٹ پسی لاہور تا زو او نور دل تا نا سودا گانی راو مونگ سی یو خبر سوچ کو چی دا صرافا مارکیٹ تا لاتشن نو نو قیمت وگو رم 1,15,000-1,17,000 تولا نو زب اکثر دا دعا کوم چی منا دا بخکت رازی دا 17-18 نو دوباره 800 ته براشي نه بیخی ناراضی بس دا چې یو زر چې بیا دا پاکستان دی زه غو د 51 سال يم
ما خود دې شي نه دل دلی جګه په دغه لاک ډاون کې دغه تیل لگا دا 90 50 کا سروار سو غړ نو بس سو یم نو بس مونږ بدغه حکومت مشر دې حکومت به خبرې کې مونږ دې نه خبرې کو مونږ دا ورکوټه تب کې خلک یو مونږ خو بس دغه دکان دې دغه دکان کې ناس یو او بس څو ګزوار بده چې ابلوس باج اخبار کې یو بیان راغلی چې 66 روپۍ لیټر تیل حکومت ته ملاويږي دا حکومت ولې په 112 او 113 خرڅې دا 46.48 روپۍ لیټر منافع حکومت په یو لیټر کې کوي ستا په خیبر پختونخوا کې دومره د کوئلې د ګیس ذخایر دي کنه چې ستا سوچ ته بدقسمتی دا یو جدا پروگرام په دې باندې بچرته کو ټیک ټاک حقایق سره به تاسو ته هغه پروگرام وړاندې کو بدقسمتی موږ سره وسایل شته دي افرادی قوت هم شته موږ سره چې کار بره مینیجرز او پلانرز دي کنه دغه کمی ده دغه برابر کمی ده هغه نه افرادی قوت نه کار اغستې شي او نه خپل د وسایلو نه کار اغستې شي اوس دغه خبرې خانجي نور څه بګی نشته نو ډېره غټه بدقسمتي ده ارزما د الاسکا هیسټري مې ویل الاسکا د امریکې ریاست ته دا روس سره نو روس ته پسې ده نو روس په ډېر کم قیمت باندې امریکې ته خرڅ کو هغه الاسکا د قدرتي وسایلو نه ډک یو ایریا یو غټ ایریا امریکا ته نه هغه صرف قدرتي وسایلو نه فائده واغسته وسایل هم واغستل اوس د هغې ریاست هم شته آبادي هلته بے شکه نشته لیکن روس ته نن هم هغه نقصان شته امریکې ته هغه فائده اوس هم شته زه تاسو ته بیا وایم ستاسو دا کرک ستاسو دا وزیرستان ایریا ستاسو چې کوم قبایل دي ورسره جنوبی ضلع دغه قدرتي وسایلونه مالمال دي بدقسمتي ده چې موږ سره مینیجرز نشته موږ سره هغه مایندز نشته چې هغه راشو دي سیزونو نه فائده واخلي چې کم از کم د ملکی معیشت د پدې لوګون ته بهتر شي لیکن بدقسمتي ده موږ هم بس مای کوشت کول لرل شو خلکو سره خبرې کوم دا کوي شوز دي او خلک هم دغه جګړه غانې کوي چې حالات ورست پرس خرابې طرف ته روان دي یو بل کاروبار کوون کې ما سره موجود دی د وړو زری خبره ده وړو خدا دی داسې چې روزانه په بنیاد باندې خلک ځانله کور ته وړي آصف علی صاحب موږ سره موجود دی آصف بھائی سره لاؤں خبرې بگو آصف بھائی څومره کار ستاسو متاثر شوی دی وړو کې کاروبار کوون کې زری خبره ده ډېر زیات ستونزو سره مخ دي که زه تاسو نه تاسو کوم څومره کاروبار ستاسو متاثر دی یاره جی دا کاروبارونه چې کوم دی یو خو پکې دا کرونا مسله رااله ډېر زیات متاثره کړ او دویمه خبره دی کېداره چې دا ریټونه چې کوم دی دام په یو حساب نه دي کله بره شي کله ښکته شي نو په دې وجه چې کوم دی لکه غریب سړی خو ډېر زیات پریشان دی اوس د نن سبا چې کوم دا ګورمنټ اوړه راځي نو د دې لکه خلک ډېر تپوس کوي او دا زیات لی دا نور چې کوم اوړه دي لکه دا زموږ د کزن ما سره کینی نو دم را دا غورځول چې یاره دا غي تپوس خلک زیات کوي هغه خو د حساب توړي پوهې شي لکه 30 توڑے 35 توڑے د رزې ورکي باقی چې کوم د خلک مطلب دا غواړي خو ډېر خو مطلب دا هغه بیا پوره کیږي نه دلته خو خلک ډېر راشي آصف بھائی یو کوشچن درنه کوم ډېر زیاتر خلک ډایرکټ دا پوره یو بورې ځان لې اوسي یا کنه اوس زیاتر خلک دا دړې دړې 2 کیلو لراځي یاره هغه چې کوم مخکې بچا دړې مړې وړل کنه نو هغه خو 1 کیلو لراغلی چې چا به توڑا وړل هغه مو دړو تراغلی دي اوس لکه مطلب دا مخ کې 800 کې توڑا اوس 1200 کې تقریبا 400 روپے تیل کې فرق رالو نو پدې صفر فیصد خلک دا راضي کیلو کیلو تانوړي یاره نن سبا خو چې کم دې زیات راضي پہله بچ کم دې دا توڑے گاګ ډیرو اوس چې کم دې دا کولو گاګ ډیر دې اوس خامخا لکه مطلب دا ریټونه زیات شو بل سرکاري وړو گاګ زیات دې نو اوس کم دې سرکاري وړو کې څه فرق دې بس هغه خو چې کوم دی هغه خو کوالټی نه ورکي کنه هغه خو بس روړی پوه شي هغه هغه رنګ کوالټی نه خو بس دا د خلکو اوس مجبوری ده هغه د مطلب سرکار 800 روپے توړه ده 860 کې او دا 1250 کې ده نو بس خلک مجبوری ده وجه کنه مطلب سرکار وړه کوالټی ولا نه ده کوالټی نه ده کنه بس خو سروړ بس غالي غنم وړ کړي نور خو پکې زیات صد غنی کنه بس د دانور غو چکم د لک لک خمرا شي لک سپینوالم پکې د غي هاي کې خدا شي نه کنه بس خو بس خالی اوړ کړي به توړې ډګي کړي 20 کیلو بس زمون منسٹران چې سټم کینی د اوړو بهران راشي نو منسٹران وای هم سرکاري آټا آپ کو اتنے نرخ میں پہنچا دیں گے دی بند خیر ما الریډي پروگرامز کړو آصف بھائی چې کم طرف ته اشاره وکا چې تاسو وای چې بھائی هم عوام کو سرکاري نرخ پہ اتنے به آټا دیں گے دا اوړو بیا صورتحال هم دادې چې هغه د کوالټي وړه هم نوي او بیا چې د کوالټی وړه نه سړی هم مجبور دی بچو له وړه به وړي سوړم ګران شو کاروبار څومره متاثر دی دا راته
نو کاروبار ما تاسو دا خبر وک کنه چې مطلب دا بسر سړی اوس مخ کې بچ کم دی خلکو به یو دچا به یو توړه لګی دا نو ویل به زرش کو دوه به واچو پوه شي اوس چې کم دی دچا مطلب دا توړې وس نه کیږي نو بس کولو هغه توړې والا کولو تر غلی چا چې پنځه توړې وړو دا بس یو توړه توړو ته ګټکی نو بس مزدوری وګوره اوس هم په دې وجه کمه شوې ده چې ریټ یې په یو ځای نه ودرېږي مخکې به چې تاله یو کس په خوښه باندې دیرش روپۍ توړه شل روپۍ توړه ګټه در کوله اوس هغه لس ځایه تپوس کوي نو هغه نه به ته څه فایده وکړي هغه خو لس او شل روپو نه دله زیاته ګټه نه در کوي یو قسم مقابله غونته کېده هلته بازار کمزورې شو که نه مخکې به چا دومره تپوسونه نه کول ولې ریټ خو هر چا چې کم دی خو په خوشحالۍ وړل اوس دا ریټونه چې تی شو دې په وجه چې کم دی ګاګ لس ځایه تپوس کوي هغې نه پس به دنه سودا کوي بل دې کې دا مسله مراله که نه لیټ سپوز کم چې ګاګو زموږ د پنجاب دوړو چې کم ګاګو که نه هغه چې دی اوس کم شو لکه خلک مجبور شو هغه مجبورۍ د وجه چې دی دا سرکاري وړو وړي که نه نو چې تاسو کمپیریزن وکړئ د دې د پرافټ که نه د ګټې نو د پنجاب وړو کې مونږ ته مطلب لږ ډېر پرافټ ښه ملاوېدو او دا چې کم سرکاري وړو دی کې پرافټ کم دی نو دکاندار چې دی اټومیټیکلی افیکټ شو لکه کسٹمر د پاره دا شو چې د هغې ته هغه کوالټي کې چلیږي لږ مسله راغله که نه پہلے لږ ښه کوالټي والو وړه به خوړل پخ کم ریٹ بانی اس ما ریٹ کے لی پیسے خو ما غدی خو لک داگی کوالٹی چے اگے بانی اثر پرے وتو ہڑو سا کوالٹی والے نی دی او دکاندار بانی دا اثر پرے وتو چے دا پروفٹ کم شو دا چے کم پہلے دا پنجاب وڑو گا کو اگے کی پروفٹ زیات او اگا چے دا اس کم شو اگا اٹومیٹیکلی اس دی خوا دی لرازی او اگے کی مسئلہ دا چے اگے کی لمیٹڈ بورے اگے ور گئی یا 40 ور گئی یا 50 ور گئی یا 35 ور گئی او دل تا چے سار راش کین نو دومرا کسٹمرز دی چې یوم تپوس کوي او تقریبا نه ګنټه دوه کې تقریبا اوړه چې دی ختم شي سرکاري او دا غریب خلک راځي ورته په انتظار نه سي په انتظار مخامخ زنانه زیات تر راځي انتظار کوي دوړو چېرې مطلب دا وړه به کسه ټیم راځي چا ته ملو شي چا ته ملو نه شي نو دې وجه نه غریب ډېر زیات افیکټ شو دی سره مننه مننه جی بل یو خبره لکه ما دام کوله کنه مطلب دا گورنمنٹ اوړه چې کوم دی دا زیات تر مطلب دا سرکاري اوړو والا ته ملو شي خو دا داسې کسانو ته ملو شي چې هغه لیسنس هم نشته پوه شي بغیر لیسنس خلکو له ورکړي دي پوه شي نو مطلب دا چې دا غي په وجه مونږ ته توړې کمې راځي اوس مونږ ته 35 توړې دي پوه شي چې داسې پکې مطلب دا مال تا غرسته پوسو کنه هغه وی چې سونه مطلب دا چې دغه کسان دی کې کمیږي کنه زیاتیږي نو دا توړې کمیږي د دې خو ماغه توړو لیمیټ یې کنه نو هغه بیا دکانداران چې هغه کسان زیات شي نو توړې کمې شي نو دې کې پکې لکه وړو والا دیم نه هغې هم کوټې کړي دي نو د هغې په وجه چې کم دی په موږ ډېر اثر پرې وتې دی پوه شي لکه موږ ته توړې کمې شوي دي مننه مننه آصف خان مننه ملګرو مکسر یو بل تاجر د بازار وړو کې کاروبار کوونکو لیاقت علی صاحب مکسر موجود لږ د آئی سره خبرې کو لیاقت بھائی مننه اڑ میں خوراک دا وای چې د څه کاروبار کوي تاسو السلام علیکم جی مونږ جی دی غنم او دا د چرګانو دانی د کونترو والا د باجره وغیرہ د توتیانو دانی دا مونږ خرڅو د دکان کې خو مخکې به چې کومه بورې جی په شپږ سوه راتله یا په شپږ زره راتله هغه اوس 12,000 13,000 ته ورسېده نشته جی یو والا تم سی نه دی تاسو په الله یقینو کې ټول خلک کسې ناستې تاسو د بازار کې لږ کیمره دغه کوي اغستو والا لاړه ګرانی شوه ډېره زیاته ګرانی شوه آد نار سه ووتل نور بالکل گزاره نه کیږي او ورځ تر ورځ ګرانی زیاتیږي نن ما اخبار پڑھاو لاغه دی پروت دی چې قرضه 24 ارب زیاته شوه دې کال کې نو دې څه ته ناستې جی دا به مونږ سکو آخر کم خو لاړ شو روټۍ په څلور روټو باندې یو ماشوم نه مړیږي دونه ورکوټې روټۍ شوه ډېر حد نه زیات شو ګرانی ډېره زیاته شوه جی نوره گزاره به باقی عوام تنگ شو ډېر زیات تنگ شو پخوا به خلکو څنګه مال درنه غستو اوس څه صورت حال دی کم خلی څه صورت حال دی سر جی پخوا به دلته هر ورځ ټرک ودرېدو مونږ به ټرک لیږلو ډیلی پنجاب ته ټرکونو باندې قسم دی دا سامان باجرا دغه مونږ به های لیول سره کار کول نن دې ته رالو چې ګوتې ګوتې کې کلو کلو نیم نیم کلو خرڅو ټرکان څه شو ټرکان قسم دی جلاړ دا بازار گواہ چانم تا پوس کر چھ دی دکان مخ تا بار روز ٹرک ڈکے دو کنا ڈکے دو ہا نن آ غار سرال جی دل تا رو رسی دل چھ من پ کلو کلو خرسو دنی سوک دی موارے منگئی ڈیر زیات شو جی پخوا بس عمر گٹا او سمر گٹا پخوا خو منگا جی سے بدل تا ناس تو منگ کارم نہ کولو چا بم کار نہ کول ٹول کور باجی سے ساتلو او نن خدا لا تے چھ ٹول کار کو او گزارا نہ کیگی
یو بل پیسې څوک نشي پورا کولای نو دا نور کارونه خو پرېږده د ګیس بل ګیس شته نه او بلونو ته وګوره بجلی شته نه او بلونو ته وګوره په کلو کلو کې به مونږ دا پورا کوو دا حال دی جی کرے سمرو کرے حاجی صاحب د دې ورکو 20,000 روپۍ پورش نو بس مجبوری ده څوک نه پورا کی مزدوران مزدوران خدا وو نشته دلته بدرې مزدوران مونږ سره ناستو نه نشته بخپل ډکو دا ګوتې وګوره په دغه غټه تله باندې مونږ کار کولو بورو سره اوس هغه وړه تله پرته ده لږ هغه وښایه د کیمرامین صاحب ته لږ وښایه لږ دا تله ورته وښایه جی کیمرامین صاحب لږ تله ورته وښایه جی پخوا دا غټه تله وه اوس دا وړه تله ده جی په بورو بور په دې هم ټرکونه ډکو اوس دا وګوره کیلوګان والا تله راله مطلب هغه ټرک هم لاړو غټه تله هم لاړه دار روان وقت کی بس کیگی روان وقت کی دیشی جی بس بیا دکان بند کی ہاں واو لپو سر اوڑی جی پاو پاو اوڑی مال جوڑے تو خیر بغواڑ نو بس سو کو جی اللہ دے نور خیر پیخ کی جی ہاں صحیح ہوئی دالا بالکل جی صحیح ہوئی دا جی سویر دا کی کد دے ٹرک بودری دو مخا مخا دکان مالی گورا چار لگے جلچا دکان دا دل دا مالک دے جی دا برا کمرم دا دکان دے دی 10,000 روپے کری ہوئی او دا بیم سوک نہیں سی عمران خان حکومت کی اللہ پاک پردگار دے خپل پزل و کرم وکین زکا چې قسم بو دے که خیر مار دے که دکاندار دے که یو مطلب اسکول معشوم دے گور اسکول نہ چل پوش یو رد راضی یو بنزو رد ناراضی دا سو وجہ دا مڑا دا ارس گڑ ور شو جی اللہ پاک پردگار بڑے ملک رحم وکی او زمنګ دا مشران دی خدای پاک اباده خوشاله لري دا سیالات دی مونږ سو یو چاته وجړو چاته فریاد کو یو الله ته جړو نور فریاد هم سوګ نوري څه کار کوي زه سو کیدارم جی بازار ټول بازار خیال ساته ستا خیال ساتل ولا سوکشته نو بس روپۍ کې څلور نه خیال دې زم زم تنگ شه ما مو سره بل کاروبار کوون کې د بازار موجود دی ملک شبیر ایسر له خبرې کو ملک صاحب سمه کاروبار متاثر شوی دی تاسو جی ډیر متاثر شوی دی د کرونا د وجه نه خو بالکل کاروبار کې نه استو پورا صبح سرات غرق دی جی بازار اعلی تو ګورې یو قسم ما خام له خرچه نشي ګټلې بجلی بل کم زینه ورکی خرچه کم زینه وکی ماشومانو فیسونه کم زینه ورکی حکومت اما ډر کړي او چې فیسونه معاف بیا دوباره سکولونو والا ریټ کړي د دوباره دخل کو نه اغستی عوام ټول خپه دي د حکومت نه ایا دومره دروځي ګټه کې چې ستا د کور خرچه په پوره کې مشکله سره جی مشکله سره پہله بخښ ریلیکس طریقې سره کېدو اوس ډېر مشکله سره کیږي هر سړی خپه دی کور کوي خلک کم زینه ورکی دکان کوي کم زینه ورکی هر سړی محتاج شوه دی یو بل ته بس ګوري ناشتي کرای سمره ورکوي کرای 15,000 20,000 چا 30,000 دا مختلف ریټونه دي د مختلف مزدوران ساتي تاسو په خو شاګرد خو موږ په دې ساتلې نشو اخري ځل شاګرد کا په کم وخت کې تاسو سره دوه کال مخکې مې چوټي کړې دي یوازې ناسو ټول ما مارکیټ نه دوه کال مخکې شاګردان اوس نشته دا پهل دوه دوه درې درې کسانو به کار کولو موږ سره اوس یوازې خرچه نه پوره کیږي شاګرد لا کم زینه ورکه الته بجلی بیل دومره راشي کرای دومره شي نو نشي پوره کوله هر څه ګران شوی دي دلتا ټول پاکستان کې ټوله مافیا ده هر سړی بلیک میلنگ کوي لګیا دی که موږ لږ ښه کیږو دلته پکې کمیټۍ والا راشي کله پکې افسران راشي کله پکې چاپی راشي دکاندار اوچت کی 10,000 20,000 15,000 جرم دی موږ سب مړی کړی دي چې موږ به جرمونه ورکو موږ خو مزدورۍ لا ناس یو چت خرڅ کوي خلک خرڅۍ آفری دي دکاندار پکې گیر دی غریب سړی پکې تباہ دی کمه محکمه راضی غریب سړی تنگئی کراشی گاڑی والا اچت کی یا دکاندار اچت کی حکومت عوام له سر ریلیف ورکو اسم ورنکل صرف تاوان ورکول شي نور ګټه نشي ورکول چالا اخبار اچت کی کله بجلی ګران شو کله گیس ګران شو پیٹرول کم زی تور رسیدو ڈالر کم زی تور رسیدو او زمونږ عوام کم زی تور رسیدو سویل وړي دا جی مونږ دا ریډي مزدوران یو 100 روپے دیاړی الو ټول ورځ چغه وخو او اوس دا سرکاري اوړه راغلي دي دا کم 840 باندې چې میلاویږي ډېر هم ګوتۍ بدلې کړې دي غټ غټو میلونو والا او نیکا نورو خلکو له هغه خلکو له ورکي چې چا نیکا ټرک اوړلېږي دوه ټرک اوړلېږي خالي والا ګوتۍ بدلې کړې دي او نیکا غټو خلکو له ورکي او مو طالب دین راکې نیکا لین کې بور دیږي نو چې لین کې زه دیاړی
دیاڑی پرے دا مولین کی تروڑے تور دے گمنو بیا ز پتروڑا سکو مچ ما سر دیاڑی پیسے نہیں پتروڑا بز سو گم رز سمر دیاڑی ز دا اورز 700 600 روپے علم دا ٹول می پیج دل دز چھ پورا کی دی پورا پورا کی پورا کی دے ما بدا خبرے کولے خوب اسوس بچر دا دفتر کے ناس ہوئے بس پورا بوے کنا خو نہ پورا کی کی زکہ وایو کنا شورنا جی کم دی کنا دا شورنا دا مل ہر یو یو شورنا ٹول غریبانان دا پارے جی وڑی چھ چھنی دا ورش چھ ورش اغه وے رور نشتا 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 ولی نشتا شتور خوم دی غریبانان د پاره دا وای نشتا ندی غم پکار دی جی د شتورونو سویل غواړی جی بس موږ د زموږ مشران نو ډیر خپل خبر وکړي نو اصل خبر ادا ده چې لکه دلته کې سونه مهنګي چې سیوا شوي دا په دې په خبر کې نو غریب نه غریب سړی ډیر زیات پریشان دی کم سړی چې اچھا خبر چې دی خبرو کې کم سړی دروازه شپک 100 روپۍ دیاړی دا نو هغه اوړو ته پلین کې ودري کنه د خپل کور خرچو چلی نو هر سړی دومره پریشان شایو چې بعضې وخت خلک بکې خودکشی نه توزي نو مهرباني خپل حکومت نه دغه درخواست کوو چې یاره په مهرباني دي وشي لکه په دې ملک چې کوم دا غربت د ګرانۍ شروع شوی دی نو الله پوه شي نو موږ وایي چې یاره د غربت نه دا خلک وځي موږ سره یو بل وړوکی کاروبار کوونکی اختر علی موجود دی اختر علی د ودونو حوالے سره چې اکثر د ډسپوزبل چې کم سامان دی اغه اختر علی خرسی لو د اختر علی سره خبرې کوو اختر علی مننه مهرباني اختر علی بیسیکلی دا تاسو د څه شي لغو د خپل کاروبار حوالے سره مونږ ته وای زمونږ جی دا ډسپوزبل کاروبار دی زیات تر مونږ سره چې کم ریلیټډ کسان دی اغه کم شادي بیا پروګرامونه کیږي اغه دی او بل دا پرچون کم چې دا مطلب کیر وغیرہ خرڅ یا دغه خرڅ چا پرو چاټ وغیرہ هغه کسان موږ نه سودا وړي هغه ځان مطلب زاري خبره ډسپوزبل نه سبا کورونا د وجه نه سم ډسپوزبل زیات خرڅيږي ودونو سیزن نه اختر علي کاروبار بسا سو روان وي په خوا به خو که اوس سم متاثر شوه یاره جی پر راغله ری څنګه چې تاسو پته کورونا د وجه شادي حالونه ډیر مده بندو نو دا غیپ وجه زمونږ کاروبار متاثر هو زکه چې ودونه نه کېدل نو موږ نم چا سودا نه وړه نور بازارونه هم ډیر مین مارکیټونه بندو نو کاروبار باندې خو خامخا اثر پروت دی لکه مطلب مخکې بچې 80-90% کاروبار کېده اوس 30-40 ته راغلی رہی بیسیکلی دا تاسو سامان راوړې ده کم ځای نه دا جی موږ جنرل دا مین مارکیټ نه ملو د لاور نه راغواړو باقاعده د دې خپل څه کپنو والے دی هغوی هم راځي هغوی هم سوداګانې روړي ګټه مارجن پکې ښه دی یاره جی بس ګټ مارجن بالا خی چې یاره کاروبار سموتلی رواني کنه جی چې کاروبار متاثر شي نو هغه کې بیا گا کم چھیڑ چھاڑ کوي ځکه چې هغه تم مشکلات وي او موږ هم بس بیا اوس وخت پاسکول دی هغه سیستم روان دی جیرو تم چې سره رعایت نشي کولای چې کاروبار سموت نه وي زاري خبر ده چې کاروبار سموت نه وان روان نه تم مې رعایت نشي کولای کرای دي کرای سمره ورکه یاره جی کرای خو بس 14-15,000 روپے میاش ورکو کرای بجلی بل هر سره روزي یاره جی بس گزارا کیږي خو خامخا چې کاروبار متاثر نو هغه سره بیا مشکلات خوم راځي کنه کاروبار چې شروع کړو کم دسه وخت چې کاروبار د خروانو یاره جی ما خو 2015 کې دا کاروبار شروع کړو بیا دا هغه نه پس ما آهسته آهسته خکېد او 2016-17 کې خوشو بیا نوې ګورنمنت راغې هغه چې کمې وعده کړو نو هغه مطابق هغه الله بس تبا منظور نه واغه سیستم روان نشو سپکه کرونا رااله واغه په وجه نور ملګریم زمو متاثر شو چې اچھا نور سره کاروبار نه واغه په وجه زمونږ کاروبار متاثر شوی الله دې ملشي اختر علی مننه اختر علی کاروبار کوي د ډیسپوزبل سامان اختر علی هم دې طرف ته نشاندهی وکا چې کاروبار دغه متاثر ده زری خبر ده کرونا د وجه نه شادیالونه بندو د سامان چلی نو شادیال لایک د یو انسان واده وینو هغه کوشش کوي چې دغه ډسپوزبل سامان دی واخلي او کرونا د وجه نه ودونه بند شادیالونه بند نو بس بیا او بیا هو دې حد پر راغو چې مړو کې هم خلک راغتل منچي چې مړو کې هم خلک باندې ګیټ ټوګیدر باندې کوي نو چې خوراکي بند شو نو بیا هو دا خلک ډیر زیات متاثر شو لیکن بهرحال اختر علی هم هغه خلکو کې دی د کاروبار متاثر ده موږ سره یو بل وړوکی کاروبار کوونکی نظر حسین صاحب موجود دی ایسر له خبرې کوم نظر حسین صاحب مهرباني مننه اورال خبر وګو نو پورا مارکیټ کې زو ګرځیدم ټول هم دغه غلې وي چې زمون کاروبار متاثر شوی دی کتا سن الله ته تاسو کوم سوال غواړم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا ټول نو مخکې خو دا د مشرق دی ټیم ته هر کله وایم او ډیر شکریا ادا کوم چې دوی
د دې موضوع مطابق راغلی دی او د عوامنه د غریب عوامنه د دې متعلق تپوسونه کوي نو زبا تاسو ته سبا دا ویمه چې د کاروبار حواله سره د ټولنه زیات کې کم متاثر شوی دی هغه غریب طبقه ده دیاډی مارا طبقه ده وړو کې کاروبار وړو کې دا دکانداران چې کم دي دی ډیر زیات متاثر شوی دی هر یو شی ګران شوی دی څه یو ګران کړي څه بل ګران کړي څه بل ګران کړي څه د ګورنمنټ په خپل سیزونو باندې کنټرول نشته دی که د یوټیلیټي سٹور کې چې کم دال دي کم وړي دي کم غوړي دي د هغوی نه هم په اواز او په بره روانې نو چې حکومت ته خپل شیز ګرانوي نو د عوامو شیز خو به خامخا ګرانېږي او د هغوی کاروبار به خامخا متاثره کیږي نو دیاړي ماره طبقه او وړوکي دوکانداران په دې کې ډېر زیات چې کم دی پریشانه دي او حکومت ته زمونږ دا خاص دی چې دوی دې مهرباني وکړي د دې ګرانې د څه بندوبست وکړي لکه زمونږ وزیر اعظم صاحب پریزیډنټ صاحب څه وویلې زما خیال لیکېږي یو لس ورځې وړاندې هغه دا بیان ورکړو په ټي وي باندې مې کتلو چې وایي روجې دپاره دی دا نرخونه کم کړي شي روجې نو هلکه درې میاشتې پاتې دي دا درې میاشتې خلک لاله تباه کې وایي چې د نن نه وزیر اعظم له داسې کمزوري بیان کمزوري خبره نه وي په کار بل موږ د دې بجلی متعلق هم دا وایي چې بجلی حالات هم ډېر محدود دي ډېر خراب دي د دې د کوشش وکړی شي د ډیمونو او د پلوی سطح باندې او د شاهین مسلم ټاون خصوصا بوستان آباد نمبر ایک نمبر دو نمبر تین او نمبر چار دا چې کوم دی یو سی بارہ کې راځي د دې د ګیس زوی ګیس مسله ډېره سنگینه ده یعنی هر څوک چې کوم دی خشاک بلی سلینډر بلی او ماشومان د سکول چې کوم دی بغیر ناشتې نه هغوی سکول ته ځي بل دا چه روټه څه بندو تیار روټه راوړې پاکی چرته کار کیږي ګرانه ګرانی ده او ترکاری به دغه چولی دی او دغه کباب دی او دغه پکوړی دی راوړي او دغه د دې سوی ګیس بارہ کې چې کوم دی زمونږ حکام بالا ته پر زور اپیل دی پر زور خواست دی چې دا مسئله دی حل کړي مارکیټس کې چې څه وخت تاسو ګرځئ نو په مارکیټس کې مختلف قسمه دکانونه وي زموږ چې د مارکیټ ته راغم نه بیکری شاپ ته راغم بیکری اونر جهانگیر صاحب موږ سره موجود دی لون ته جهانگیر بھائی سره خبرې کو جهانگیر بھائی مننه خبره ما اوس مو کو تاسو مور دا خبره تاسو کاروبار څومره متاثر ده که تاسو نه تاسو کوم خره خو وی چې غټ بیکری دکان دی اورډر غټه وي او ډیر زیات لښ پښ وي سویل غړې یاره چې کله د عمران خان د حکومت رااله دی بس مهنګۍ ده او سوداګانې دومره ګرانې چې بس د ګیس بل چې جمع کړو کور نه لشل د روپۍ کور نه روړو جمع کوو لګیا او چې غوړي روړو چینی نه چې چینی روړو نو بس انډې را یو شهر ته ګران شوی دی مزدوري پکې نشته دی جی او والا دسې دي چې بس گزاره د وخت تیرو نو اکثر مایند کې خدا راشي بیکرې کاروبار یو ښه کاروبار دی ګټه پکې به زیات وي مطلب ستاسو کاروبار هم متاثر دی اوس دې ګرانې د وجه لږ نه ډېر متاثر شوی دی او مزدوریان پکې ختم شوی دی جی او شاګردان را سره چې کم څلور پنځه شاګردانو هم مطلب چې دوه درې چھٹی کړې دي دوه کسان مو ساتلی دي څه وجه دغې تنخواګانې مې نشو ورکولې نشو ورکولې او کارونه هغه شانتي نه دي څنګه چې مخکې به کارونه ډېر متاثر شوی دی ډېر زیات خراب شوی دی په دې مارکیټ کې چې کم کاروبار دی کم کاروبار ته چلاړې همدا خبر کې میجورټي یا خو شاګردان فارغ کړل یا که شاګردان شته نو دو یا تین همدا خبره جهانگیر بهیم خبره وکړه چې پنځه شاګردان او درې چھٹی کو دو شاګردان ورسره دي شاګرد هم تنخوا بغواړي بالکل واړي بجلی بل ګیس بل او تاسو زری خبره ده چونکې د کوکینګ سره تعلق ده نو ګیس هم ګیس موجود دی او ګیس موجود وی ګیس وی ګیس نه کنه پریشر بالکل کمی ډیر زیات کم دی پخله څنګه پخله دا دي چې بس بیا نه وخت شپې له سو پورې نه وخت سر سلندر کیسه سلندر خو فل عالم نه وروړې خو گزاره کو بیا ټیم ورته چینج کو چې کم پریشر سټیم بیا زیات شي هغه ټیم بیا کار کوي او ګورنمنت سره غوښتنه کول غواړي تاسو وړو کې کاروبار کوون کې سره ګورنمنت اگر غوښتنه کول غواړي بجی دا غوښتنه کو چې یار په دې چینو غړو باندې د کنټرول کې دا غریب عوام سره ډیر زیات متاثر شي وي او بس زمونږ بندا دغه دي چې وړو چینو دې وړو دغه کې گزارو کې را سره مننه مننه جهانگیر صاحب جهانگیر صاحب وړو کې کاروبار کوون کې د بیکری کاروبار کې اې هم په دې حواله سره خبرو کا چې پنځه شاګردانو درې می چھٹی کړل دوه شاګردان را سره دي دغه کرایم او دغه تنخواګان هم نشم پوره کولې کرایې ورکول موس دی خلکو ته چې کم لغون ته خرچه مرچه په دې کاروبار باندې خپل دې دکان باندې خپل خرچه وکي او دې سره هم بیا نه نو کوشنز بیا ډېر پورته کیږي چې یو عام مزدور کار نواله ته یو وړو کې کاروبار کوونکې
دا وخت ژوند ستونز سره مخ ده او سمپل یو ډیمانډ کوي چې حکومت کم از کم پرایز باندې کنټرول دی کی کم از کم هغه معاشي پالیسیانو چې کومه خبرې وي چې موږ معیشت بهتری لپاره هغه پالیسیانې برابرو چې لاندنی طبقه به بره راځي هغې باندې صحیح عمل درآمد وکړي گورنمنٹ راغو گورنمنٹ دی بدا خبر کو چې موږ لاندنی طبقه بر اوچتو خو خبر ده چې طبقه نور هم زبو حال سره مخ ګران کتونکو پروگرام پہ خبر حق تاسو کتو مین اهم مقصد دا چلو ته تاسو ته د پہ خبر هغه کاروباری خلک خو چې کوم وړوکی کاروبار کوي دکاندار طبقه ده په مارکیټ کې چې تاسو ځای نو تاسو ته یو هیر ڈریسر نه والا اوړه خرڅون کې یو بیکری والا یو پساری او پساری سره پیزار خرڅول هر یو قسمه دکان د وړوکی کاروباری طبقه ده چې کوم وړوکی ہوتے دکان چلے داغی حالات اوس ته خو اهم خبره چې کوم مخه دراغه حکومت چې کوم د معاشي اصلاحات او معاشي پالیسانو خبره کوله هغه معاشي پالیسی دا وه چې لاندنی طبقه به موږ بره به اوچتو غربت کرښې لاندې چې کوم خلک اوسیږي د هغې ژوند به بهتره کوو خو بدقسمتي دا ده چې هغه غربت کرښې نه لاندې خلک اوچتولو پرېږده او چې کوم بر وو هغه هم ښکته لاړل حکومت ته زموږ بیسټ وشوز هم دي میډیا یو اهم پلر په سطح باندې اوس هم ګورنمنټ سره ولاړ دی او دغه شان ایشوز به موږ تاسو ته مخې ته راولو او د خلکو غږ د پېښور غږ چونکې پروګرام دی زما د پېښور خلکو غږ به تاسو ته رسو چې د پېښور خلک څه سوچ لري څه احساسات دي او خصوصي توګه باندې حکومت نه کم غوښتنه کوي ګران کتونکو نننی پروګرام پېښور غږ نه د پېښور غږ پوره ټیم خپل کوربه صحیح شبشار له اجازه راکړه د لا پامان.